2023 کال په ختمېدو باندې ده او 2024 کال په شروع کېدو ده. سوال دا ده چې مونږ د دنیا لپاره څه وکړل او د خپل آخرت لپاره مو څه وکړل. ډېره زیاته مهمه پوښتنه ده چې باید مونږ او تاسو یې له خپلو ځانو څخه وکړو. مونږ او تاسو عادت شوي یو په دې باندې چې د تل لپاره د نورو خلکو نه باید ګیلې وکړو. پلانکي له مونږ سره دا وکړل او هغه له مونږ سره دا ونه کړل. راځئ چې دا ګیلې او دا شکایتونه فریادونه او له نورو خلکو نه د تل لپاره خفګانونه دا نور پرېږدو. که مو څه کړي وي هم د خپل ځان لپاره مو کړي دي او که مو څه نه دي کړي نو تاوان مو هم خپل ده. قرآن شریف کې الله جل جلاله فرمایي وایي هر هغه عمل چې تاسو یې کوئ دا په حقیقت کې تاسو د خپل ځان لپاره کوئ. ګټه مو خپله ده او که چېرته بده عمل کوئ ناروا عمل کوئ نو تاوان مو هم خپل ده. دا کلونه چې بدلیږي را بدلیږي، دا ورځې چې بدلیږي را بدلیږي، دا موسمونه چې بدلیږي را بدلیږي، په دې کې موږ تاسو ته او خصوصا هوښیارانو ته لوی عبرت پروت ده او هغه دا ده چې ای انسانه د خپل ژوند لپاره یوه توښه برابره کړه. هم د دې دنیا لپاره یوه توښه برابره کړه او هم هغه ابدي او تلپاتی ژوند ګوره هیر نه کړي. دا کلونه چې بدلیږي را بدلیږي قدرمنو داسې وړه خبره نه ده. په دې سره زمونږ او ستاسو ژوند بدلیږي او را بدلیږي. په دې سره زمونږ او ستاسو ژوند په ختمېدو د طرف باندې روان ده. زه تاسو خفه کوم نه، خو دغې مهمې خبرې ته تاسو پام را اړوم چې ای انسانه متوجه شه او د خپل رب د رضامندي په خاطر باندې کوښښ وکړه، د خپل ژوند د جوړولو په خاطر باندې کوښښ وکړه. ګیلې، شکایتونه، خفګانونه، مایوسي، تشویشونه دا د نوي کال په را رسېدو سره ټول هیر کړه، ختم یې کړه. نوی قدم واخله، بیا پیل وکړه او د رب رضامندي په خاطر باندې، د خپل ژوند د جوړېدو په خاطر باندې، د خپل ایمان د بیا تازه کېدو په خاطر باندې نوی قدم واخله، کوشش پیل کړه او مایوسه کېږه مه. الله جل جلاله دې دا ورځې او دا کلونه په موږ او تاسو باندې په خیر سره په خوشحالۍ سره راولي او الله جل جلاله دې موږ او تاسو ټول په خیر او په عافیت کې لري. والسلام علیکم ورحمة الله وبركاته.